دا ځینی پخوانی افغان څارنوالان دي. دوی دلته د سپین په میډریډ کې پناه اخیستې ده. دا ښځې د زرګونو نورو افغانانو په شان د 2021 کال د اګست له 15مې وروسته له افغانستان ووتلې. په دغه ورځ طالبان کابل ته ننوتل او حکومت یې په زور ونیو. دا څارنوالان وایي چې که څه هم دوی خوندي دي، خو د کورنیو د غړو ژوند لا هم په خطر کې دی. د کورنۍ د غړو په اړه بیره لرو. هغوی تر پاکستان رسیدلی دي، خو اندېښنه مو دا ده چې هسې نه پاکستان یې بیرته افغانستان ته واستوي. که داسې وسول، طالبان به یې ژوندي پرې نږدي. طالبانو په افغانستان کې تر واکمنۍ پیلولو وروسته پر ښځو د تعلیم او کار د بندیز سربیره ګڼ نور بندیزونه هم لګولي دي. د دوی د حکومت په مهال د تیر جمهوري حکومت ګڼ کارکوونکي په مرموز ډول وژل شوي هم دي. سپین ته کډه شوي څارنوالان وایي نړیوال دي د پخواني حکومت ښځینه کارکوونکو امنیت ته ځانګړی پام وکړي. له نړیوالو ادارو او اروپایي ټولنې مو غوښتنه دا ده چې افغانې مېرمنې طالبانو ته یوازې پرېنږدي. په افغانستان کې د روانو حالاتو سربیره هم دا څارنوالانې هیله لري چې یوه ورځ به بیا خپل هیواد ته ستنې او د خپلو هیوادوالو خدمت به وکړي.